د پاکستان او افغانستان د سوداګرو ترمنځ اسلام آباد کې غونډه وسوه چې هدف یې د وړخیزه تجارت، ترانزیت ټریډ او پانګونې په مسایلو او د دوی د هوارې په اړه د وړخیزه همکاریو لارې خنډونه لرې کولو په اړه خبرې وې. پاکستان کې جو تجارت ہے دا افغانستان سره په سوداګرۍ کې دا وخت زموږ صادرات کم شوې دي او واردات زیات شوې دي. دا د هغو حکومتي تګلارو نتیجه ده چې پر خبرې کول ضروری دي. د پاکستان او د افغان طالبانو د حکومت ترمنځ که څه هم یو شمیر تړون شتون لري، خو په ځکني کچه نه منعکس کیږي. اما لوی مشکل سیاسي دی. هر کله زموږ بندرونه بندیږي، زموږ دروازې بندیږي، زموږ د میوو وخشي دروازه پاکستان بند کی، د دوی د میوه وخشي منګه بند کو، برناقصه بند کو، تجار ته ضرر رسیږي، تجار ته مشکلات رسیږي. نو دا هغه شیان دي چې ترڅو دواړه دولتونه په خپل منځ کې کینین یو دا مسایل حل نکي، اوس دا پټه د قرارداد سرنوشت نه دی معلوم. هغه هم دغه شانتي پاتې دی، هم دغه شانتي یو ادامه ول ورکو. نو د سیاسي مسایلو حل چرانه شي، اقتصادي مسایل لک شانتي مشکل دي چې ډیر زر دی حل شي. تاسو پته دی کې یو خو بینک ال سی اوس پورې نه کولاوي، بل دا دی کې ډالر ریټ کم ځای ته ورسېدو دوړو طرف افغانستان کې پاکستان کې، اوس دې وجه سره اوس ایکسپورٹ کم دی. هغه دم افغانستان سره بلکې افغانستان نه مخکې وستي ایشیا پورې ډېر غټ تجارت وو. څنګه مونږ تاسو ته ویلي وو کې بھائی مونږ 2.5 نه 5 پورې به رسو. ضیاء الحق سرحدی وویل افغانستان ترانزیت ټریډ باید د ریل د لارې هم وکړی سي. په غونډه کې د پاکستان او افغانستان پر پولو د مال د کلیرنس ستونزې هم په ګوته کړې سوې، چې په اړه د پاکستان د کسټم چارواکي ارباب کیسر باور ورکړو چې د ستونزو اصل لامل د افغانستان له اړخه د تکنیکي پوهنې کمی ده. دوی وویل افغان حکومت ته یو وړاندیز کړی چې د پاکستان څخه تکنیکي مرستو دپاره ډله افغانستان ته ولاړه سي. د پاکستان او افغانستان ترمنځ 2013 کې د تجارت حجم 2.5 ارب ډالر وو او دغه تجارت حجم تر 5 ارب ډالرو ته رسیدو هلي څرګندې دي. البته کال 2021 کې شاوخوا 500 ملیون ډالرو ته راکښته سو، چې دا وخت یو اندازې تر مخه د 200 څخه تر 800 ملیون ډالر پورې دی. رابیا پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.